ګانه بابا تخمه ولې مال چې زه سره ما کنه ما خو دا شکان دې دې شي کېو شي کې بل شي کې کنه مال دا باندې کې خبر اوس ګورم چې سو سولار دې شو کې سوک نخ شي شي دې سو کوار کو نيسته حال کرام چې پیډا نو وار کنه هغه دې شي ګورې تا زه وایې وله ما کنه ما شي ولې پیاده کنه مال دا دې ودا په شو ده په مرتي وایې وځو با وځو کې نو تم دا غواړې خو دې صحیح ده صحیح ا کال دې ته مې ته تاسو شي کو او زه وایې Stellen wir uns das Gute vor, oder? Ja, da geht es. Da ist es schon. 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 زه ورځم د تلور باندې پولیس سره چارې کوم لکه چې تاسو غواړئ هغه باندې راځم ورته دا چی وای دا